السلام علیکم. موږ زول ټاپک کم شروع کړی او ریسپټر ان هیومن باډي. موږ مختلف ریسپټر ویلیو او بیا موږ دا ووی چې موږ به صرف دوه ریسپټر په دې بک کې وایو د 10 کلاس لیوله پورې، فوټو ریسپټر او سونو ریسپټر. نننی زموږ ټاپک دی فوټو ریسپټر. فوټو ریسپټر دا په کوم ځای کې دي؟ دا په آی کې دي. نو د هغې نه مخکې چې فوټو ریسپټر څه دي په آی کې، موږ به د آی پوره اناټمي د هغې چې کوم سټرکچر دی هغه وایو. د آی سټرکچر چې دی دا کافي کمپلیکیټډ سټرکچر دی. نو دا چې زه به تاسو ته آرام سره وایم، داسې تادي به په دې نه کوو. نو شروع کو په آی باندې. These are also known as visual receptor. فوټو ریسپټر یا ویجوال ریسپټر دا یو څیز دی. فوټو مطلب تصویر چې کوم لیده کاته دي د هغې دپاره ریسپټر، یا ویجوال ریسپټر یو خبره ده. Eye is an organ used as a receptor in human body. A pair of eyes is present in human being which are present in the orbits of the face. دوه سترګې دي موږ سره، رایټ او لیفت، او دا په کوم ځای کې دي؟ آربټ آف د فیس. د مخ په سترګو چې کوم آربټس دي، کنډولي دي، دا هغه ځای کې دي. The eye is very complex structure. It is in the form of ball. The wall of the eyeball consists of 3 layers. اوس دا چې دی آی دا د بال په شکل کې دی. تاسو به چېرته هم سترګې لیدلي د ځناور چې کله قرباني وشي د هغو سترګې چې کله راوباسي داسې ګول شانتې وي، د بال شانتې. دغه شانتې د انسان سترګه هم د بال په شانتې ده، او د دې 3 لیرز دي. کم لیر دي؟ اولنی د سکلیرا، دویم د کوراید، او دریم لیر چې دی هغه دی ریټینا. نن به موږ صرف وایو سکلیرا او کوراید. سکلیرا چې دی دا ډېر اسان دی. سکلیرا کم لیر دی؟ The outermost white tough muscular layer is called sclera, which cover the eye from the outside. Its interior part is transparent and bulging. sclera چې دی که نه، سترګه چې کله موږ راواخلو د دې چې کوم ګیر چاپېره دا ټول سپین دی، دا سپین پټ چې دی تاو دی، دغې ته سکلیرا وایي. دا سکلیرا بیا موږ دوو کې ډیوایډ کړله. سکلیرا څنګه دوو کې ډیوایډ ده؟ یو چې زموږ دا مخامخ کوم سترګه موږ چې یو بل ته ګورو، دا مخامخ چې کوم سترګه موږ ته ښکاري، دې پارټ ته موږ د سکلیرا وایو کورنیا. دې پارټ ته څه وایي؟ کورنیا. کوم چې موږ ته مخامخ ښکاري دې ته کورنیا وایي. او بیا چې باقي چې کوم سترګه ده د هغې نه ګیر چاپېره شاته دا کوم سکلیرا تاو ده، نو هغه بیا د کارنیا پارټ نه دی. سکلیرا چې ده یو انټیریرلی شوه او نور باقي پوسټیریرلی یا چې کوم شاته طرف ته سترګه ده زمونږه، نوره سکلیرا هلته تاو شوې ده. انټیریرلی چې کوم سکلیرا ده نو هغه څنګه ده؟ ټرانسپیرنټ ده. د هغې نه ډېر په اسانه باندې لایټ پاس کېږي. چې کوم امیج وي هغه د لایټ په ترو جوړېږي که نه، نو ډېر په اسانه د هغې نه امیج پاس کېږي. دا ټرانسپیرنټ ده. او بلجنګ مخکې طرف ته راوتې شنتې ده، داسې کنویکس شنتې ده، داسې بلجنګ. د انټیریور پارټ چې دی انټیریور پارټ یا مطلب کورنیا، د سکلیرا کوم پارټ؟ کورنیا. دا ټرانسپیرنټ او بلجنګ دی. دویم میډل لیر کوراید. دې ته به اوس تاسو ډېر په غور باندې ګورئ. کوراید چې دی دا لږ ګران غوندې لیر دی. په دې کې کافي څیزونه دي چې هغه به تاسو ګورئ چې کوراید کې کم څیزونه دي. It gives a darker color to the inner eye. دا سترګې ته لږ تور شانتې رنګ ورکوي. The choroid layer is thick in the interior part and make ciliary body. Interiorly دا choroid چې دی دا thick دی او دغه ځای کې دا ciliary body هم جوړوي. دې ځای کې تاسو ته یې دونه ایکسپلین کړی نه دی، خو دا به زه تاسو ته اوس ووایم. نوټس کې به یې تاسو ته زه ښیم. کې ما لږ وړوکی ډایګرام جوړ کړی دی چې دا ciliary body څنګه دي. دا آیرس چې دی دا انټیریرلی په کوراید کې انټیریرلی بل څه شی دی؟ آیرس. زمونږ د سترګو تور چې کوم دی هغې ته څه وایي؟ آیرس. په دې آیرس کې دنده یو وړوکی شانتې هول دی، هغې ته وایي پیوپل. نو دې آیرس کې دنده پیوپل دی which control the amount of light entering the eye. دا پیوپل څه کوي؟ زمونږ سترګې ته چې کوم لایټ دنده ځي بهر ته ځي هغه کنټرول کوي. behind the pupil a lens is present which focus image from different distance on the retina. د دې پیوپل یا د دې آیرس نه شاته لینس دی. نو لینس به هم زه تاسو ته ډایګرام کې وښیم چې دا لینس څنګه پروت دی. The lens is held by suspensory ligament which is attached with the ciliary body. The muscle of the ciliary body control the focusing of the lens. دا لینس چې دی که نه، موږ چې کوم عام بیا دا لینس کله خراب شي نو موږ بیا څه کوو؟ لینسز لګو که نه، چشمې لګو یا چې دی آی لینسز چې کوم هغه کنټیکټ لینسز دي هغه لګو. دا لینس چې دی
د کار څه دی امیج چې زمونږ کوم دی هغه فوکس کول. دا امیج فوکس کیږي څنګه دې لینس ته سسپینسري لیګمنټس لګېدلي. سسپینسري لیګمنټس څه شی دی؟ لیګمنټ چې دی دا چې کوم مختلف زمونږ باډي کې مسلز دي هغه یو بل سره اټیچ کړي دي لیګمنټس، یا مسل چې دی د بون سره اټیچ کړی. دلته لیګمنټ چې دی دا سسپینسري لیګمنټ دا لګېدلی لینس یې اټیچ کړی دی چاته؟ سیلیري باډیز ته. او سیلیري باډي چا سره اټیچ دي؟ سیلیري مسل سره. نو چې کله زمونږ نږدې څه شی موږ اینو یا لرې څیز اینو نو دا سیلیري مسل چې دی دا کنټریکټ کیږي، ریلیکس کیږي. د هغې په وجه باندې موږ امیج چې دی فوکس کوو. دا اوس تاسو ته زه لږ ډیټیل سره بیا وایم. دی ډو یو نو ته وګورئ. The contraction and dilation of pupil is also a reflex function as it automatically adjusts to the intensity of light. You might observe the contraction of pupil. دغه دا وایي چې pupil چې دی د contraction او relaxation چې دی دا هم یو reflex action دی، reflex function دی. چې کله زموږ سترګې په ډیم لایټ کې مطلب رڼا کمه هغه ټایم کې دا pupil چې دا ډایلیټ شي. چې کله موږ سیده زیات رڼا ته وځو یا نور ته یا چې زموږ سترګو څوک لایټ ونیسي نو یو دم زموږ د سترګو دا پیوپل نه دی دا کنټریکټ شي. نو دا څه کوي؟ دا ایر هغه د لایټ هغه انټري کنټرول کوي. نو دا ریفلیکس ایکشن په دې پیوپل کې دی. د دې پیوپل باره کې تاسو ته یو بله خبره وکړم. د دې فایده مطلب یو بل ځای کې دی، یو بل ځای کې غټه فایده دا ده چې کله یو انسان دی تاسو پې شک شي چې دا انسان وفات شو نو هغه به تاسو څنګه پته لګوئ چې دا وفات شو دی؟ نو زیاتره چې دی که نه د ټولو اولنی سمټم موږ دا ګورو چې د هغه سترګو ته زر لایټ ونیسو. نو چې انسان ژوندی نو د هغه پیوپل به کنټریکټ کېږي، ریلیکس کېږي. خو چې انسان مړي د هغه پیوپل به نه کنټریکټ کېږي نه ریلیکس کېږي، په یو ځای به ولاړي. د دې پیوپل یو دغه فایده ده. اوس تاسو ته زه دا په نوټس کې بیا وایم. دا چې کورایډ چې دې باندې به تاسو دونې ښه نه یې پوه، دا تاسو ته زه ډېر په اسانه طریقې سره وایم. اوس دې ته ګورئ فوټو ریسپټر، دې ته ویجوال ریسپټر هم وایي. درې لیرز نه جوړ دی. سکلیرا د ټولو اوټر لیر دی، دویم کورایډ میډل لیر دی، دا د سکلیرا پسې راځي. ریټینا د انر لیر دی، دا په ټولو کې دنده راځي. دا درې په دې کې لیر شو. اولنی دی سکلیرا. سکلیرا چې دی اوټر موسټ لیر دی، وایټ دی په کلر کې او دا ټف وي. دا ټف د دې فایده دا ده، ټف مسکولر لیر د دې فایده دا ده چې دا چې کوم سکلیرا ده که دا نه وی نو زموږ دنده چې کوم سترګه ده هغه خو بالکل اوبه اوبه شانتې ده، نو هغه به بیا ټوله بهر ته رابایده. نو دا څه کوي؟ یو پروټیکشن هغې ته ورکوي. نو دا یو ټف لیر دی. دا څنګه ده؟ دا ټول سترګې نه ګیر چاپېره، ټول سترګې چې کوم میټرکس دی د هغې نه ګیر چاپېره ده. انټیریرلی دې ته کارنیا وایي، پوسټیریرلی شاتم دا تاو ده، میډیلی منځ طرف ته د پوزې چې کوم طرف دی دا میډیل طرف شو. لیټرلی چې کوم زمونږ غوږ طرف ته د سترګې دا سایډ دی دې ته لیټرل وایي، هغه طرف ته هم دی، له پاسه هم دی د سکلیرا، لاندې هم سترګې کې دا سکلیرا دی. مطلب سترګې چې کوم بال دی د هغې نه ټول ګیر چاپېره دا سکلیرا ده. انټیریرلی دا ټرانسپیرنټ ده او بلجنګ ده. اوس پسې کورایډ وایم. د کورایډ لیر ته تاسو وګورئ، دا میډل لیر دی، دا ډارک کلر ورکوي دندنۍ سترګې ته. اوس د تاسو ته ما دلته یو سمپل غوندې ډایګرام ویستی دی. دا د ټولو چې کوم بهر ما ویستی دی دا بلیک دا مطلب شو سکلیرا. ټیک ده. د سکلیرا پسې زمونږ څه دی؟ سکلیرا پسې بیا کورایډ دی که نه؟ کورایډ دا دی ګورئ، دا لیر داسې بالکل د دې پسې دا لیر دی داسې تاو شو دی د دې ځای پورې راغلی دی. دا ټول به د کورایډ کې راځي. کورایډ کې تاسو ویلي چې انټیریرلی به دا څنګه وي؟ دا به انټیریرلی تک وي. تک څنګه دی؟ اوس ګورئ دې ځای کې نور څه خو نشته که نه، صرف دغه یو لیر دی، دلته هم دغه یو لیر دی، دلته هم دا یو لیر دی. خو په دې انټیریرلی د دې ډېر شي څیزونه دي. اولنی دا څه شی دی؟ دا دی آیرس. دا څه دی؟ آیرس دی. آیرس کې دنده څه وي؟ پیوپل دی. آیرس په آیرس کې دنده پیوپل دی په سنټر کې. ښه دا ما تاسو ته چې کوم هغه سکلیرا وي اول تاسو لږ سکلیرا ویم. سکلیرا کې فرض کړه دا زمونږ سترګه ده، سترګې پټ دی ګیر چاپېره داسې دې ځای کې. د انټیریرلی چې کوم ښکاري که نه موږ ته دا سترګه دا څه دی؟ کارنیا ده، د انټیریر پارټ آف سکلیرا دی. باقي سکلیرا پارټ دا شو. ټیک ده. پسې څه دی؟ کورایډ. کورایډ داسې شروع شو دی ګیر چاپېره ټول سترګه کې تللی. دا کورایډ چې دی انټیریر پارټ تک دی. تک څنګه دی؟ دا پکې دی آیرس. آیرس کې دنده څه دی؟ سنټر کې پیوپل دی. آیرس پسې دا دی سیلیري باډي. دا څه دی؟ سیلیري باډي.
دې طرف ته هم دا سیلري باډي ده، دې طرف ته هم دا سیلري باډي راغل ده داسې او شاته کنټینیو شو ده دې کورایډ سره. دا مطلب ټول کورایډ دی که نه، خو دا سیلري باډي په کورایډ کې دا پارټ څه دی؟ سیلري باډي ده، دا شاته راغلی. دې سیلري باډي ته مسل اټیچ وي، واړه واړه خس مسل وي، هغې ته وایي سیلري مسل. هغه بیا دا کنټریکټ کوي، ریلیکس کوي. نو چې دا راښکلی کېږي دا لیګمنټ دې ته لګېدل دي، دا لیګمنټ دی، دا کوم لیګمنټ دی؟ سسپنسري لیګمنټ. دا چا سره لګېدل دي؟ لینس او د سیلري باډي په منځ کې. دا په سیدي سسپنسري لیګمنټ. نو چې کله منګه سترګې زمونږ سترګه چې داسې امیج فوکس کوي څه هم کوي، نو هغه ټایم کې دا سسپنسري لیګمنټ راښکلی کېږي، دا لینس چې د دې شکل چینج کېږي. ګورې د لینس شکل څنګه چینج کېږي؟ لینس شکل داسې چینج کېږي چې کله اوس ډېر لایټ راغی، چې ډېر لایټ راشي نو پیوپل څه شي؟ پیوپل وړوکی شي که نه. پیوپل وړوکی فایده دا ده چې دنده دې لږه لږه مطلب لږ لایټ ریز راشي که نه. چې کله ډېر لایټ وي خو هغه خاص هم ډېر ریز راځي که نه، نو هغه به یې لږ غوندې لایټ ریز دنده ولېږي، نو هغې نه ښه ښکلی پراپر امیج جوړ شي. خو چې کوم ځای کې تیاری نو تیارې ټایم کې څه وشي؟ دا پیوپل ځان ډایلیټ کړي. دې ډایلیټ دې دپاره شي چې هغه اړې کوم لایټ دی نو خو کم دی، نو دی وایي چې ما ته زیات لایټ راغی. چې دا ډایلیشن مطلب دا دی چې ما ته زیات لایټ راشي او چې زه امیج سم ووینم، نو په هغه ټایم کې دا ځکه ډایلیټ کېږي. او چې کوم ټایم کې ډېره رڼا وي نو دې ته خاص هم ډېر لایټ میلاویږي، نو دی ځان کنټریکټ کړي چې بس دنده دې لږه رڼا لاړه شي، بس په دې هم کافي دی چې امیج زه ووینم. نو هغه ټایم کې چې کله ډېره رڼا راشي نو دا پیوپل ځان کنټریکټ کړي، دا لینس څه وکړي؟ لینس ولګي رو پړسېږي، داسې لینس رو پړسېږي. دا سیلري مسل چې دي که نه دا ښکلي ریلیکس شي، چې ریلیکس شي سسپنسري مسل هم ریلیکس شي، دا لینس رو پړسېږي. چې لینس رو پړسېږي نو تیز رڼا را روانه ده، څه رڼا چا کنټرول کړه؟ پیوپل وړوکی شو، څه ورته دی رو پړسېده. چې دی رو پړسېږي څه به دی کنټرول کړي، نو شاته به زموږ سترګه چې ده هغه ډیمیج کوي نه، خو هغه به ښکلی پراپر امیج جوړ کړي. خو چې کله رڼا کمه وي نو هغه ټایم کې د پیوپل ځان ډایلیټ کړي. چې پیوپل ډایلیټ کړي ځان نو په دې کې به کافي ریز دنده راشي. دا سیلري مسل چې دی دا کنټریکټ شي، په دې ټایم کې دا راښکلی شي چې دا طرف راښکلی شي، دا طرف، نو دا به نری شي که نه، دا به څه شي؟ نری. نو چې دا نری شو نو څه رڼا دې نه چې کومه راغله نو هغه په اسانه دې نه پاس شوه، نو شاته سترګې ته ورسېده هغه رڼا او هغه موږ ته بیا په اسانه باندې اغستې ښکاري. نو دا دویم لیر شو کورایډ. دې کې څه مسله بني انشاءالله، که بیا هم څه مسله نو تاسو تپوس کولی شئ. او پسې به موږ شروع کوو انر لیر. نو انر لیر هم اسان دی، دا میډل لیر چې نو دې کې لږ غوندې تاسو پوه شوئ، نو انر لیر به انشاءالله تاسو څه مسله نه وي. او بس دا نننی ټاپک شو. تھینک یو.